my dear students and publics and all viewers, thank you so much for you for your support. For public health ki the PhC na baat chikam ne munga principal of PhC ubi dao chida di usul pa kam usul da para kam maqasid da para primary health care chikam ne awas shiwa us munga da khabara kao chida di PhC components sigi yani da pa sabani mushta min de public health zane yu components suna di zane components di yu khabara kuda da chi munga pa PhC ki yu da awalne khabara da da chida munga عوام ته چکم نه عام طور باندې اوی باڈی چې هیومن باڈی چکم دا اوی جسم بچکم دا انفیکشس ڈیزیز نا پریوینشن کو دویم بچکم دا موږ هیومنز چکم نه سمر چې کمیونټی کې خلق دی دا اوی کوشش کو چې هغه وا د ډرګ ابیوز بار کې چکم نه ایجوکیټ کو د ډرګ اډیکشن نه دي شین نه بچکم دا ساتو باز ډرګز دا سی چې انسان اډیکټ کی دا غی نه به چکم دا اوائډ کو منه کو دریم خبردار چکم اس کم بہت ایجوکیشن مانا دارا جا ہر انسان تا ممین دا عقید صحت پا بارا کے خودا سی خبری کو چکم اسی زونہ دارا پارا امپارٹنس دی کم چکم دی ندی امپارٹنس دا خبر ہیلتھ ایجوکیشن بکو سلورم گوڈ نیوٹریشن چکم خواہ خوراکو ندی آغا با منگا ایڈوائز کو ناغین علاوہ ایڈیکویٹ واٹر سپلائی چی سنگ سپلائی دا لوگو سپلائی چکم آرا کمی او بس کل منگ پکار دی کمی ندی پکار دا سر دادی ددی نے علاوہ ہم بچ کم نے فیملی پلاننگ چونکہ موسٹ امپارٹنٹ دے اور پاپولیشن چکم نے دم گروتھ آپریشن وسط اور از چکم نے سیوا کی فیملی پلاننگ بچ کم نے مخابقہ دار پی ایچ سی چکم دے دا پرائمری ہیلتھ کیئر چکم دے دا یو یو مین کمپوننٹس دے ددی نے علاوہ امیونائزیشن چکم کم کو دادا من دا بمبا شمان دا پارا دا وی دا فیوچر بچاو دا پارا چکم ویکسینیشن پروگرام دے دا ڈیر زیاد امپارٹنس دے دا ہم دا پرائمری ہیلتھ کیئر یو حصہ دا ددین علاوہ منگا چکم نے عام طور بانی پر پی ایچ سی کے چکم نے بدیو کمپیٹنس چکم دے آغا دا دے چکم با دا پی ایچ سی یو کمپوننٹس کے چکم دے آغا دا ہم رازی چکم با چکم دے عام طور باندی منگا دا کوشش کو منگا پبلکس چکم دے اویئرنیس را ولو عوام ہوتا چکم دے دا من میکسیمم عوام چکم دی پبلکس چکم دی آغا نن ہم دا ہوئی تا دا پتہ نشتا چپا گورنمنٹ اسپتال کی چکم نے کم فیسلٹیز دی یا پیو سیول ڈسپنسری کی سڑس پہ غری وہ کوشش کی خلق چکم نے پرائیویٹ طرف تو منڈا کئی گورنمنٹ طرف تو چکم نے سپورٹ نہ کئی گورنمنٹ طرف تو چکم نے گورنمنٹ ہاسپٹل تا تو کوشش نہ کئی نو دہ دی پرائمری ہیلتھ پتہ کہ نہ ہم دے چیارا نم باسنگ عوام چکم دے آغا انفلوئنس کو پری مانی چکی گورنمنٹ ہاسپٹل اور گورنمنٹ فیسلٹیز چکم دی داغی استعمال زیادہ نہ زیادہ ہوتی وہ پیڑھی تلاٹ شی کم از کم اسپتال کے اکوپمنٹس دی آغا ہزار گننا بہتر دی بہ نسبت دے پرائیویٹ ہاسپٹل یا دے پرائیویٹ کلینک بہ نسبت گورنمنٹ ہاسپٹل چکم دے دا ڈیر زیادہ امپورٹنٹ دے تو دادا منگا عام طور بانی دا یو موسٹ امپورٹنٹ دغ دی دخشان منگا مینٹل ہیلتھ یو موسٹ امپورٹنٹ دغ دے دغن علاوہ زمنگا سوشل اینڈ اکنامک کلچر چکم دی دا چکم دی دادا پی ایچ سی پرائمری کمپوننٹس دی میں دادا منگا چما ہوتا شتا چکم دے کم از کم دا کمپوننٹس یا بھی تدی نہ پات چکم دے یو دو خبری دی یو چکم دے اگی تمنگا ایکویٹی وایو ایکویٹی مانا دارا چمنگا اگا خلکو تا پا کمیونٹی کے دیر زیاد ترجیح ورکو چاہتا چے دا ہیلتھ کیئر ضرورت وی یعنی اگا خلق چی اگا دا دے ضرورت لری ضرورت مند وی یعنی نیڈی پیوپلز وی اگوی تو ہم ترجیح ورکو یو دے ایکویلیٹی ایکویلیٹی مانا دارا چی موتا پا اسپتال کی زمان پا اسپتال کی چکم زمان ہیلتھ کیئر پرووائڈرز دی نو دا اگوی دا پارا چی کا ہر قسمہ کا اگا میل لے کا پی میل لے کا اگا چکم دے یو ایم پی اے دے کا اگا یو عام وی ای پی سڑے دے یا چکم دے یو عام غریب پور سڑے دے دے ٹول دا پارا چکم دے یو شان انصاف پہ یو ایکویلیٹی پہ یو لیول بانی با منگا اگی لپارا ٹریٹمنٹ چکم دے ورکو دریم یو پوائنٹ تے چھ اگی تا عام طور بانی ایفیشینسی ہوتا منگو آئیو ایفیشینسی مانا دارا چھ منگ با پا اسے ہیلتھ فیسلٹیز کی پا پرائمری ہیلتھ کیئر کی دا سی حس قسم کمی نا پاتے کو چھ دا اگی دا وجہ نا دے انسان پا یو باڈی دا ہیلتھ کی چکم دے ڈس آرڈر راشی یا کمپلیکیشن ڈیولپ شی منگ با مکمل دا اگر کیئر چکم دے کمپلیٹ تفصیل سر چکم دے کم آخر کی ددی پی ایچ سی چکم دے
thank you, I'm sorry. The PhD Pabaraki Chikamde da Karadi Avasio, Nadi Padaki Pabaraki Udwa Tivriani Udwa Chikamde, Karada Mazushi, Yochikunde, Aritam, the Almata Declaration, why Almata Declaration da Kazakhstan, Kazakhstan Chikamde, the Alkhilapa, the Almata, Alta Chikamde Antor Mandi. یو کانفرنس شو 1978 کی او دال 6 ستمبر نه 12 ستمبر پورې دا کنٹینیوس مسلسل دا کانفرنس شروع وو او په دې کانفرنس کې څنګه دی دا 124 نه ایباو ممالک سو د شاندغې نه علاوه زیات تر 76 نه ایباو ان جی اوز پکې وو نور ارګنایزیشن پکې او دا یونیسف او نور مختلف ڈبلیو ایچ او داخل کچھ کوم دی دا دې سپانسر کوو دې میټینګ کې د دې کانفرنس مقصد دا چیرې اغه دقه پرنسپلی چې کوم دی توې کلوچ یاره انسان د هیومن باډي اسینشل هیلث کیر چې کوم دی د انسان اولنې مقصد به زمونږ دای چې مونږ به د انسان د صحت چې کوم دی کیر او د انسان د صحت چې کوم دی چې وسړې بیمار وي نو زمونږ به دا کوشش وي چې مونږ دومره سپورټ اغه تور کوچی دا غره بیماری ختم شي مونږ دا به کو چې د بسنګ د بیماری نه بچ کو یعنی دا پرنسپل چې کوم دی اغه دا وکړو په اغه الماٹا ڈکلیریشن کی تدی پی ایچ سی آغاز بشو دس وقت پوری چکم دے پدی دی بانی چلے دا او چون کی پاگر ڈیم کی 124 نوالا 136 ممالک چکم دی آغا ڈیولپ ہو ستا سی ڈیفرنٹ کنٹریز دا سی وچے آغا ورستا ڈیولپ شو آغا دی نما حرم ہو دی انصاف نا نو دی وجنا آغا چکم دے اپیمٹ کرا اپیم مانا دا چا دیر ممالک چکم دے پاگر بانی کمپلینٹ وکلو اپجیکشن وکلو چی ارمان تولی دا فیسیلیٹی نیشتا زمو په ملکونو کې ولې دا امیونایزیشن نه کیږي زمو په ملکونو کې ولې دا سرکاري ګورنمنٹ هاسپټل نه جوړیږي نو هغه فیسیلیټیز چې کوم دی هغه دغه ډیکلیریشن الماټا ډیکلیریشن بیا کینسل شو او بل یو ډیکلیریشن پاس شو چې هغه نن هم چلیږي او هغه ته موږ وایو چې هیلپ فار آل بای د ایئر 2000 یعنی په 2000 کې یو بل ډیکلیریشن پاس شو قرارداد پاس شو چې هغه مطلب دا دی چې هیلپ فار آل یعنی صحت چې کوم دی دا به هر چا د پاره یعنی دی په پکې دی کې بدا اس قسمه کلچر ریلیجن یا کلر یا چې کوم نه جنډر یا ادر داسې څه ډیفرنس په پدې کې نه دا او په سوشل جسټس او په سپیرټ سره چې کوم دی او سوشل سپیرټ سره چې کوم دی موږ ایوري باډی ته چې کوم دی دا کیر پرووایډ کوو نو دا اخیری چې کوم دی دا پی ایچ سی دا میجر ټاپک چې هغه اگین زه تاسو ته شوم سمارټلی شارټلی زه تاسو ته ڈیفائن کوم په اخر کې چې یو پی ایچ سی ڈیفینیشن دی دا غي پرنسپل دی دا غي کمپوننٹس دی بیا دا یو سو ټرم زو او بیا دا غي نه بعد الماټا ډیکلیریشن او دا غي نه علاوه پاین اخیری چې کوم قرارداد شي او چې هیلپ فار آل بای دی ایئر 2000 نو دا زموږ سره د پی ایچ سی نن یو چپټر وو چې دا تاسو ته په اړه ما چې کوم دی دا په دغه اولنې چپټر انټروډکټیو چپټر وو دا تاسو ته ما چې کوم دی نن په پښتو کې ډېر ملګري ډېر سټوډنټ زما دا سي دي ډېر عوام پبلک سم دا وایي چې پکې انګلیش استعمالې علم کې زه انګلیش لینګویج ته ډېر کم ترجیح ورکوم زه مجبور یم ځکه چې میډیکل ورډز دا سي چې هغه زما سټوډنټس هم ډېر دا سي یا میډیکل سټوډنټس دي چونکه هغه هم ګوري نو دا غي د پاره سم میډیکل ورډز دي ټرمینالوجیز دي هغه زما ډېر مجبوری چې هغه یوز کوم ادروایز زما دا کوشش شي چې زه په پښتو کې ساده پښتو کې کوم دی لیکچر تاسو ته درکم او ان شاء الله د وخت سره سره کوشش کوم چې زه ایکسپلین کوم تاسو ته دا یعنی یو وایټ بورډ په شکل کې یا دا سمال یو پیپر په صورت کې هغه تاسو ته واپس نور هم وځي وضاحت وکم تھینک یو سو مچ کتا سټول تا زما پبلک ستا ریکوست دی زما عوامو ته ریکوست دی زه د اچا خلاف نه يم زه د ډاکټرز خلاف نه يم زه د پیرامډیکس خلاف نه يم دا ټول زما برادرز دي دا ټول زما د کمیونټی سی صدا دا څنګه یو میجر کمپوننټس دی د کمیونټی د دې په وجه باندې زموږ ډیر بیماران الحمدلله نن ښه دي خو س غلطیانی بلنډر مسټیک چې کوم دی هغه زمانم کیږي زما د ملګرو نن کیږي د نو ډاکټرز نن کیږي زما د دې لیکچر یو مقصد دا دی چې زمونږ په کمیونټی کې د عوامو کمزوریا نه دي او بیا زمونږ د ډاکټرز یا د پیرامډیکس یا زمونږ د نور هیلث کیر پرووایډر پروفیشنلز کمی نه دي زه هغه او دغې نه علاوه د میډیکل رولز چې کوم دي هغه زه کم از کم په دې کلاس کې سره سره چونکې دا زمونږ سبجیکټ دی پبلک هیلث د سټوډنټس لپاره هم د هغوی لپاره دا اسپیشلی دا کوم له دې وجې نه تاسو چې کوم دی زه مشکور یم چې تاسو زما سپورټ وکړئ او نور هم زما سره زما دا شیئر کړئ تھینک یو سو مچ